والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پہ اتفاق دو امت دا گناہ نا پاک خلق دے دا نبوت نا مخ کے دا نبوت نا رستو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نا گناہ نکی گی پاتشوی لغزشی معمولی صد سے نامناسب خبرہ آغا گناہ نہیں خو چونکہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اچت خلق دے نو دیاغوی معمولی ونی لغزش چی دے بخویدل دا ڈیر اغویتا دا ڈیر لوی جرم خکاری انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اجتہادی غلطی کی گی اجتہادی غلطی بنے ثواب ملاوی گی اگر گناہ نہیں خلق شتے دی امت کے چاہوی وائی یونس علیہ السلام نا غلطی شیوا فلان کی نشیوا فلان کی نشیوا اغسر ستل معیار بئی نو دی آیتنو کے دا حضرت آدم علیہ السلام والسلام دا لغزش بیان دی اس ننی آیتن کی دے غیر توبی بیان وضاحت شورو دے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نا لغزش شیو دا قبطی او دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم جو کم سڑے ہو ددی دواڑو جنگو قرآن ذکر کرے دے موسیٰ علیہ السلام غر میں ٹیم دے خلق کود دے بار گرزی چوی کتا دا دو جنگ دے دا چ خیال دا یو دا قوم نہ دے یو دا فرعون دا قوم نہ دے دا فرعون قوم والا چرے پا دے بل بنی زیادتی کئی دا نہ برداشت نہ شوا چ ظلم مولی کئی ظلم دی نہ کئی کنا راغے ورتوی تو دے ولی درا کیستے دے پا آرامی ولی نہ پری دی وزد توی مدا گیڑا یو سا ادے نہ اڑی اللہ کا نوکر دے نہ دے نور سنا دا خام خاستا گیڑے ولی یو سی اڑم نشی غیرتی سڑے اور سکی ورکن پسوک سوک مرینا نہ دا دے چاہے را دے چی پسوک پسڑے مڑشی یا پسوک سڑے وجنم موسیٰ علیہ السلام دسی دکھا کس سکی والا ورکس آگاو جو پکانے وات ہوا تی ہوا تا جو سکشے نو پکی سڑے مرش نو تب اسو ہے چھ موسیٰ جرم کو قتل ہو کو موسیٰ ارادہ دا قتل نو سڑے دا دے بلن خلاص ہو
موسی علیہ السلام خپه شو پریشان چې دا سړی خو جو بل دا ته ونې واک نو هغې باندې وضاحت وشو چې شیطان ورته قسمونه وخوړل قسمونه وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسم دواړو ته وخوړ و په خدای مې دې قسمی زه ستاسو خیر خوایم. دا دانه خوړل دي یا به بادشان شي نو یا به فرشتې شي نو همیشه به مزې کوئ. بیا نیکمینه سړی د بل په قسم یقین کوي په خپله صافی بل په قسم یقین وکړي دا د هغه یقین نه چې دا سړی دی به په خدای باندې دروغ وایي دی به قسم خوري. داسې جرم شو دا بیا له دا تازه جرم کوو زموږ نیکه نه غلطي شې ده داسې مو وایرونو د کفر خبره ده چې ته دا ووایه چې آدم علیه السلام غلطي شوې ده نو دا د کفر خبره ده مو وایه. دا یو خیر یو لا خبره وه د بل په قسم دوکه شو ده د خیرخواه جامه اغوستې وه زه ستاسو خیرخواه یم ای سړو وضاحت ما کړلې د بیمانه په قسم منې اعتماد یې وکړو خبره رواني له لاړه. پریشان شو الله تعالی دته چلو خو چې داسې دعا وغواړه پوه شو. قال ربنا ظلمنا انفسنا وی دواړو ربا زمن من ظلم کړی دی پخپل ځان الله من په ځان ظلم کړی دی دارنګ دا لغزش یونس علیہ السلام نوم شوی دی دین بیانو الله حکم کو دا منستانه په درې مرض عذاب را روان دی درې مرض شو سوچو کو چې خدای خو حکم دی چې عذاب راځي نو زه دلته زه چل کوم زما چې بل زید الله دین بیان کوم کشته کې خود پو چې الله رب العزت فرمایلی دی چې په درې مرض دا سرخوړلی تباه کیږي سوچ وکړه لا الله ویلی نو دغسې روان شو مخکې کشته امتحان د الله راغې دا وروسته ما تا ته نصیحت کوي نصیحت ښیي چې نبیره کشته نشي پورې کولې کشته په ډوبېدو شو اوږده واقعه ده ناغه نه دا امتحان پر اغل لے محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د قریش و متبر و جرګه ناسته در اغل دی لالچ دا دی یاره دا معتبر کې ایمان راوړي نو دا لاندې سر خوړلي خو به خود ایمان راوړي بیا کنه دا لوی لوی سټي ایمان راوړي نو نوکران خلک لاندې کمزوري غریب خلک خو به جو خود ایمان راوړي دا حضرت دا سوچو ارمان دی چې څوک مسلمان شوي نو دا لوی لوی سټي وسره ناسي لري کافرو دی کې عبدالله ابن مکتوم ړوند صحابي ری هغه خوښکاري نه چې د سره څوک ناستي دی غړنا غراغې یو غړنا دو ته پوس کوي څه خبرو حضرت دوله جواب ورکي هغه غړنا عبدالله ابن مکتوم ړوند دی هغه راغې نبی علیہ السلام زړه کې پریشان شه چې دا خو د کور سړی و د بیا راغلی و مونږ به خبرې کړې وې دا لوی لوی خلک دلته ناست دی که دوی چې ته ایمان راوړي نو دا به ښیي. حضرت تنگ شو چې یاره دی به دې وخت کې نه و راغلی فوراً صورت راغې تب دې ته ګناه وای نه نه ګناه مه وایه حضرت دا لالچ دې داخله کې ایمان نه فوراً صورت راغې عباس او تو الاما تریو شو پیغمبر او تر اوخته دا چې راغې د تاړون او زما نبی داړون چې دی
دے خو ہدایت طلب والا سڑے دی پاشوی دتا توجہ کے کمے مکوا تا دتا توجہ والے کم اکڑا دالوی لے سٹری دو ایمان نرڑی دا یو غریب باجز مسکین دا تا لخدے تا دلوی لے سٹو تا گوئی تا لدا عجز مسکین دا رون دے دے ٹول متبرو نا خدے مفسرین کرام اللہ عالم نہ دگا باغ دگا جنت نہ وتلو نہ بعد عالمان دا تفسیر وائی دری سو کالا آدم علیہ السلام جڑا کڑی دا درے سو اکال جڑا کڑے دا خپل عجز غریبی اللہ تا پیش کردا انسان چا سمر پل عجز آو کمزور تیا او خپل جرمون مخی تکی خپل غریبی خپل گناون مخا مخ کا خپل ٹول احتیاج مخا مخ کا ربا جمعی سا اشنا نیو جستا دروازہ پریدم بل دروازہ کے سوالوں کا مانو دا خو ماں تھا نا دا معلوم اللہ اکبر پدی انداز بانے ڈیرو خلق سوالو نہ کر دی قرآن کے نقل دی انبیاؤم کر دی عام و خلق ام کر دی اچت و عابدین ام کر دی ڈیر قسم خلق کری دی دیگه نه یو سو تذکیره بزستا سمخ که کم دلتا موسیٰ علیہ السلام و سلام فرمائل قالا ربنا ظلمنا انفسنا اوی دوارو ربا من ظلم کڑے دے پخپل زان نو تم خپل سوال کیو آیا ربا من ظلم کڑے دے پخپل زان کتا منگ نہ معاف کے منگ بسوک معاف کی پوشوی دیا گا گناہ گناہ نہ دے یا غیتا گا ظلم وئی زماستا گناہ انو غرو نارا بنی پراتری تاقل دا گناہ انو غرو نو تا ظلم ونوی سنگ چاگا خپل رب دربار کی خپل دا لغزش پیش کرے دے عجز احتیاج پیش کرے دے تا سرد غرون عمر گناون خپل رب تا آغا سے عجز احتیاج پیش نک فیل تو پاس نہیں قال ربنا ظلمنا انفسنا رب من ظلم کڑے دے پخپل ظالم بانی ولم تغفر لنا او ربا کت منگ معاف نہ کی چرتا کت منگ معاف نہ کی و ترحمنا پمنگ بنے رحم نہ کی لنکونن من الخاسرین شو منگ د تاوانیانو رب منگ ب تاوان اخرو تاوان بخرو لنکونن من الخاسرین منگ بشو د تاوانیانو نا تاوان بخرو منگ خود دنیا کے گٹے لراغلی انو منگ تاوان خوڑ منگ ب تاوان اخرو منگو تاوان کی راشو توم ویا ربا منگ پزان ظلم کرے دی کتم بخنا رحم پا منگو نکینو منگ بشود تاوانیانو منگ خود دنیا ام تاوانو نشوی دینو دا آخرت ام تاوان توم خپل رب تا پیش کا خوگی دو آگرین دا قرآن دی دا چھ تالا مانا راجی تا تلاوت کے تالے جدا مذہب را کئی منگ سے خبر ہے منگ سے وہ قرآن کی تلاوت کہو یا الجمد للہ چاہتے ہو خدا ظالم الجمد نشتے ہادا بے سما قرآن کی الجمد دا خدا پاک منگ خود روز جو قرآن لی دل الحمد دا چڑیا الجمد دا سپیگ میں بدی سری کم نا سپیگ میں مسی رو دا یو منگ سو کام کی نشو پاکو لے چی سری شو قرآن شوی قرآن دی خیا قرآن چو خود چرتا مچ ناس دے
مچ ناستا چکڑ دا ناغی نا پورا ٹکے جوڑ شے دے، نو الجم دو خود دے ضرورا دا مچ ناستے تلق بل قرآنو گورا بل چوکو دائی کی نشتے گورا دے بانے مچ نا دے ناستا دے بانے مچ ناستے دا خطائی دے مچ تستا نا دا وی با نو زا سخبر ماما خودر زمانے نا الجم دوی پوشوی مانگا سا قرآن دے رونا مانگا سا قرآنو بیا سا خوان مانی پوشوی بل منگی تلاوت تیز منگا قرآن کریم پا دی انداز دیر زیا دعا گانے نقل کری دی دے ابراہیم علیہ السلام بیان چی کئی ابراہیم علیہ السلام فرمائی لیو وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا زمن ربا تقبل منا قبول کی زمنگنا منگستاد دی کور دا تعمیر ستا رضا دا بارے کو ربا دا قبول کی کہ قبول نشی نصف ادھر آلا رب دا قبول کی انکا انت السمیع العلیم تاوری دن کے اومی نو تپو اومی نو بیاوی ربنا وجعلنا مسلمین لک رب ما اگرز منگ اگرزائی خپل تابدار اگرزائی ومن ذریتنا امتم مسلمت لک او زمان دا بچو نوم ربا خپل تابدار اگرزائی نو تم اے مسلمانا ربا من خپل تابدار اگرزائی زمان نچ پیدا دی اغا خپل تابدار اگرزائی دا وایا کنا وارنا مناسکنا وطبا لینا من بن میرا بانیو کی انکا انت التواب الرحیم قبل ان کے رتو بھی رب بات تھی پاشوی ہر نبی پد انداز بنے دعا گواڑی پاشوی دارے یو یکار جی سیب دے یو نیک جی سیب دے چخدے رضا دا پا رہی حش کرے رہی نیک جی سیب خان دا غنے کا خبر ابو کو ومنہم من یقول اے اللہ راکی دنیا کے ربا طاقت نے کہہ راکی وفی الاخرت حسنا آخرت کی ددنے کہہ بدل جنت راکی وقنا عذاب النار ددت رضوی ددت بل رو رمرا کر لاتے در زامن نالائی قوسا کالی لولی گو خدای راج کول کے رکم دینا رالا دا پی نشتی او ہو قرآن کریم بلزے وئی دا تالوت بیان رازی اللہ اکبر ولما برزو لجالوتا وجنوده کلچ مخا مخشلو تال جالوتا او دد لخکر سرا تالوت او دد ملگری قالو ویدوی ربنا افرغ علینا صبرا اللہ منگ بنی صبر توی کے دا دشمن مقابلہ گرانا دا خدایا توی کے پو منگ او زمنگ ملگرو بنی صبر چھ دیکھے کلا کدری گو وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا زَمَن قَدَمُنَا كَلَكِ وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ زَمَن امدادو کی پا
قوم د کافرانو دارنگی مندار خلق چرین اغیم چ دعا غواڑی نو سوئی آیت میں نویم ربنا لا تواخذنا ان نسینا واخطانا اللہ منسی منگ زمگیر شی یا منگا قصدنی خطیو کو ربنا ولا تحمل علینا اسرا خدا منگ بنی ما بار کوا یو بوچ سنچتا پا پخوانو بنی بار کڑیو ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به رب منگ منی بوچ م بوچ کوا اغا بوچ منگ لے دو چتو لو طاقت نہیں دا سے بوچ پا منگ مگدا ربا چ منگے بیاو چتو لے نشو نہ تو مویا خدا دا سے بوچ پریشانی مرا والا چ منگے بیاو چتو لے نشو دا سے بوچ مرا والا چ منگے چتو لے نشو اللہ اکبر اللہ اکبر ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربا تجمع کون کے خلق داس رزتا چاگے پرات للو کی اے شک نشتا دی اے شک نشتا دی قلوبنا بعد ازادتنا وحب لنا من لدنک رحما رب زمان جڑنا مکہ گئے پس داغی نچتا ہدایت را کڑے دے خدایا خدا ہدایت تیرا کڑے دی دی اغین روز تو منگ گن کی وانا چے منگ زرو نا کاغن کی گو گم را ہے تنا روا تا منگ زرو نا کاغن کی خوشوی دارنگی فرزگار و بیان چے قرآن کئی نو سوئی اللہ اکبر اغا کسان دی یقولون چه غوی وائی ربنا اننا آمنا رب منگ ایمان را اوڑ دی فغفر لنا ذنوبنا زمنگو نونا معاف کی وقنا عذاب النار او منگ دا او رو ساتی ربا او رو ساتی اور او ساتھی دارنگی بی بی د عمران سوئی وَإِذْ قَالَتْ امْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَظَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا رب ما نظر من لدے لکا تالا نن مومن نظر نصیب الچالا بی بی دے عمران فوائی ما نظر من لے دے رب تعالی منگ آزاد خلقیو فتقبل منی اے زما طرف نہ دا قبول کے خدایا ننن تچم سنے کی کہنو اے رب قبول کی قبولا پکاول مگا و رکھے گا چتا نیکی اکڑا تا خیراتو کو قبول شیو کنا ددی پتہ کوا غور اس ددی کوا نیکی کول کمال نہ دی نیکی کول وڑل زان سر آخرت تا دا کمال لے کئی خدا ٹول منگ نیکیانے نہ کہو سنے چا تا زان خیو سنے چا تا زان خیو سنے چا تا زان خیو دی قبر تا پتہ نیشتے منگ بسی شے زان سر اوڑو خدا خبر منگ دوکا پدی منگ نیکیانے کڑی دا نیکیانے کڑی دا اوڑے ہمشی لس ایر بار ریالو نے اسڑی پورے ہوگا ٹلزا اور اتلو وقت کی یو ریال را نڑو دا فیدہ اکڑا سشی فیدہ اکڑا زانی سیری کاسی پوری نو
کور ته دسی شی راړه عشقم راړه دلته وکړلې خو یوړې کسه او قرآن هم چې ذکر کوي نو سوی من جا بالحسنت فله عشر امثالیا سوک چپنے کے راغے راغے تلے پیشی کنا نیکے سرتلیش نیکیتا سرتلیشی کنا اے دری پتہ کوا تا چکور تلاڑی دری پتہ کوا کم عمل تا سنگ کڑے دی بکم نقشہ دے کڑے دی دا تا سرت زیبا یا نا دری پتہ ہوکا پلزے کے عالم نہ ہوکا تا بپو کیوا او دا نیکی جتا کڑا با تا سر لڑے شی اگر تلک رشتے آو آیا تا بپو کی جرا تا سر جی کرنے جی خان دا فرمائی فتقبل منی نو کل چ بچڑے پیدائش قال ربی انی وزات و انزا رب اعظم خو پیدا جنیشوا میں دا لکی استاد دین د بیت المقدس خدمت بکئی استاد دین کار بکئی رب آغا خو جنیدان جنی خود دی کارونو ندا اخوار مجلس کی آزاد نشی گرزی دی ہر مجلس کی آزاد نشی گرزی دی اس منگ دا سی بدبخت ملک پیدایو چی دا سلورو پنزو کالو بچائی آزاد نشی گرزی دی منگ دا سی بدبخت ملک راگلو چی سڑے کتے لی دے اور دے اگا خبر نشی رواج جوڑ شو شپیتو آتیاو نا پاکستان کے زیاد واقعات چی منگ تی خبر یو وشوی سلورو پنزو کالو بس سب دے سر تسک آئے دا خدے پا لعنت کے چسو کراشی ناول اگی سر زیادیو کی نو بیائی مڑا کی نو دا گلاب گل شنی وڑی معشومانی بچائی اگی مڑی کری زنو گڑرو تاو غرزولی زنو پا زڑو قبرون کے نن باسلی نو زنو گنو بند تاو غرزولی زنو جوارو تاو غرزولی زنو خخی کرلی ازنو ٹکڑی ٹکڑی کڑے بوجائے کی واچولی چی پتے نہ لے تو دا دے ملک تا خوالی پتا مائیں تو دا اللہ چشمی واخلا ما غستی دی تو واخلا دا رانا نشی نا دا دو دا سالورو کالو بچی سر با یو دا اغی مشر رور گرزی سوکی دارائی کی دا ستا پا ملک کم لانت شروع دے وونی ولی شی ثبوتو شی اگا قائل شی اے بیائی منگ تا خیوی دا مانی ول دی زور تا موبائل کے لاندے نولی کم امدول دری دری چرگان وڑا چی پیڑ شی دا بل پا قضو لگی چی ثابت تے پی جرم نی ولی شی دے نو تو تے او خیجو کنا ای خیر سر پار دی دیرہ مشکلہ شورونو بے انتہا مشکلہ شور روز آنا اسی ہو یا واقعہ کی گی دا آگا چھ منگ تی خبری گو دا سا ملک شو زمن پا کم ملک چھ مجرم لسزا نہیں روز آنا بجرمی کسازو یقین نہ راجی جو زتا اسا کم کم بنی قسم اخرمخو اڑو مکہ و یقین پا کم ملک چھ جرم دا مجرم سزا نہیں آگا ملک آمن نشیرات لے نشیرات لے کسو کوئی منگ راوی سے رہتا منگ تاو خیتا زا منگ رو ری دا سال ایک پانزوس کالا منگم دا ملکو خوڑاو کتا دیکھ دن نتاو خیماتا سالور پینزو کالو بچائی عزت پا امن نہ دے پاکستان کا مطلب کیا تو ہے یوز البیان لا الہ الا گرانا شو اللہ دی دی ملک پا حال خپل رحم کی بس نور سنشت رب آدا خود جنائی دا اللہ فرمائل دیر سڑی دا دی جنہ غنتی ندی دا دمر خط پاشوی
ور کولے کی گئی نو زمان رب مالا ام پو بڑا والی زویرا کولے شی ہونا لکھ دا زکریہ رب دا زیک زکریہ علیہ السلام پل رب تا اجز پیش کو لدن کا اللہ پل طرف نہ اولاد رکھا پاک اولاد رکھا انک سمیع الدعاء دس ذریتن طیبتن اولاد رکھا خو پاک پینزو زامن خپل پلان مخکر دی پپ خور کے ڈیران تا غرزول دے ڈیران یعنی پختو کی در تا لگی آئی پینزو زامنو خپل پلار لوکی غرزول دے رز دو رسو پتاو لگی را وی زما دا ڈوڑای نا تنگشیو زما خزمت نا تنگشیو دا سی اولاد زخون تیار نیما زبا جو بادی ما زنو زما با جو خوی بادی خیر ری تخصر تال دق سی لگی جتا دیران تو اولی یا اللہ سندزو اما یا اللہ زر طیبن پاک اولاد پاک اولاد راکا پاک راکا دشمنیو کی زجو کمزور ہے اوپٹ بشی ادکور انڈئی واشوی اللہ اکبر اللہ اکبر ہاں پاک بچے آکے نلی والت ولم یمسسنی بشر زما بسنگ اولادی تو خصوص انسان نے دینی دیشی بھی پوش بھی اولاد بسنگی ما تخلق نزدی شین رے رسرا قال کذالک خبر ام دا غیدا تا تخلق نزدی شین رے بچلن نئی تالا اللہ بچے را گئی دنیا تے خیچ بغیر اللہ اکبر حواریین نے کانچ سوال کی نسوی ربنا آمنا ربنا آمنا ربا منگی مان روڑے دے بیمان زلتا پاغس چتا نازل کری دے خدایا وطبان الرسول منگتا بیداری دے رسول کرے دا فکتب ناما شاہدین منگواہان سر ربا اولی کا پوشوی دارنگے رب والا چھ سوال کئی نسوئی خدای خلق وما کان قولهم نو وینا ددو الا ان مگر وینا دعوا قالو اوی دوی ربنا اغفر لنا اوی دوی ربا بخنو کی منگتا ذنوب نازا منگ دا گناو نو و اسراف نازا منگ دا زیاتو فی امرنا پکار زمنگ کی و سب تقدام نازا منگ قدمون ربا اکلک کی او امدادو کی زمنگ پکافرانو امدادو کی زمن پا کافرانو دارنگی اولو الالباب نیکان خلق اولو الالباب اولو الالباب سے وعی آخر دعوے ما ربنا خلقتہا ڈاڑا بانی او فکر کر
کئی پا پیدائی دسمانو نوزمکو کی ابیاسوی ربنا ما خلقتا ازا باطلا اللہ تا دا دنیا دا اشیاء اسی ندی پیدا کری دا تا عبس ندی پیدا کری ما خلقتا ازا باطلا کہ خدایا تو منگ دور دا دوزخ نہ وہ ساتھی ربنا ایز منگ ربا اولو لال بابو چت خلق چریا گوئی خواہ ربنا ایز منگ ربا انکا من تدخل النار تا چے سوک جہنم کے داخل کو جہنم کے داخل کو فقد اخزیتا آخوتا و شرما اے اللہ تا چے سوک جانم کے داخل کنو خطا بھی عزت کنو ود شرم ہو وما للظالمین من انصار ظالمانو اے سوک امدادی نشتی نبیا سوائی ربنا اے زمن رب اننا سمینا منادی ینادی للیمان ربا منگا ورے دے دے سمے نام منادی یونادی للیمان ربا منگ ورے دا واز کو ان کی چاگا آواز کو ایمان تا دکھا دنیا کے غوار سوک آواز کی کنا سوک ستا آواز کی سل پارا سوک سل پارا نو سوک سل پارا نمنگ سے چلو کو فآمننا منگ دا خبر او منل رب منگ دنیا کی دی آواز کا ان کی آواز واورے دا ایمان تا آواز کا منگ دا آواز بنے لبے کوئی نو رب فغفر لنا خدا تو منگ معاف کا معاف کا منگ لازم ذنوبنا زمن گناونا وکفر عنا سیئاتنا لرے کا زمن گناونا وتو نسر برا کا بیدی نسر نا نیکا نسر ربا مرگ را کا مری خوار سو کو زنا کار سر مر شو خل بدی بے صفت نیکا نسر مر شو جو بیا مزید استا پاشوی نیکا نسر مر شوی اگر مرگ بدی خی ستا مرگ بخی چھے نیکانو سر مر شوی اگا مرگ بدی خی مرگ بدی خی وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ مَنْغْلَ مَرْغْ رَا كِ رَبَّا نیکانو سر نبی علیہ السلام فرمائی سڑے باغا چاہ سر پاسی جی چاہ سر امینہ مستگورا چا سر چ پاسی دل غواڑی آقا خلکو سر مینا ساتا قسر و پاسی ستا چ کم سو خوخت کنا بزان لخوا خوا بیا فرمائی رب بنا اے زمن رب منگ سرا لوز کڑے دے پجب ادم بیا بھلا رسول پجب ادم بیا منگ دا نبیان ویلیو دادا مال کے دادا قائد اختیار کے جنت تے رب اتا منگ سر پجب دا نبیانو لوز کر لے آغا لوز پا بندی تو کا دا غا مل پا بندی منگا اکڑا دا اولو لالباب ویلی شیزا تنشو ویلی دا سو کوئی اولو لالباب تو خو یاد کنا ہے یاد باب تنی اولو لالباب اولو لالباب سن نخی دی عمل دی پیو کے دری کے دی چاہ خوخی دی پاشوے کا پوانا شوی مائی مدل تا منگ شرمائی نو منگ مال تا شرمائی نبی علیہ السلام فرمائی چاچی اوخ پٹ کر دے اوخ بے پشا کڑی روان بھئی گڑی پٹ کر دے گڑ بے پشا کڑی یا رسول اللہ اوخ بسنگ اوچت کی حضرت فرمائل دی پنڈے لب اللہ طاقت ور کی دا بوچت تی جی کہ گوتے مو اچ تب سنگ اوچت کی تب ڈیر خو اوچت کی کوئی کتاب پٹکڑی
گڑی پٹکڑی گڑ بے پشائی، بانگی پٹکڑی بانگی بے پشائی، آواز بکی خدا بخدا وقت آزائی جمع تیار بانگی تا چاوی تا خلق نرے نرے کی سیخونو کی دیا خور رتی دا والی وی زما یو جرم دے وی سوی زخ او دوی خوام ما که او دو نوی خول ما تیج چا سنوی حق پرستو که دنیا کی دا خدای دین پا غیرت نبیانو لے خلقو بدا پیڑی والا ورکولی دا سندہ شن سٹو نبی کڑی وشوی تا چی او دوی خواه کنا تو مانا پارام خوب نکے نبی علیہ السلام فرمائی بانگی تا کنزل مکوا ہے داتا مزل وی خیم کنزل مکوا داتا مزل وی خی دتا کنزل مکوا بانگی خسر یو چیغا کرتے وی خلی کنا اچھے اسرے تا تا خود دین بیا نہیں اتا غتا کنزل کنا سزے کی روانی تو تول کوا تول کوا دمرا عقل در کشتے بازار جماعت او د کباب اوټل د روډو پیجنې بانګي صرف چغ کړتی وی خړې چې ته پاسې دلې ما ته پاسا ا بدرز آواز کی کتا سو فکر نه بیا وکای او لنې فکس ټیم د تهجد کی آواز کی مې وې زو ناراض بچی الګ پریوزا جوزنی پریوزی نو بیا آواز کی ګورا ټیم کم ده که ته پاسې نو خبې نہ بیا دریم دل آخری آوازو کی چٹیم دن خرابی کی ظالم سوالو کا پاسا نہ بیا یو دشا استاشا نے بےغیرت میں اڑولی دلے نہ ہو دشا بانگی صرف تا وی خی حق پرس عالم تا تا دا اللہ حق دین رشتے نے دین حق مسئلہ خی اکتا لغور کوا سوچ کوا نو زسو ما سوچ کوا گران بش ولا تخزنا یوم القیامه منگا قیامت کی ما شرمائی نبی علیہ السلام فرمائی یرفع لکل غادر لواء یوم القیامه ہر دو کمار خیانت گر دد رستو جنڈ بئی عند استیہ دد کناٹو کے با جنڈ او منڈلشی سمرا بدنگئی لے قدر قدرتی ہی سمرا چلے بیمانو دو کمارو خیانت گرو دمرا بدد جنڈا دنگئی ڈنڈا پیغمبر پاک فرمائی رون مگ پردے جواب رسوز مگ پل سو اس نشتے دا اللہ دل شرمائی شرمائی یو عذاب ورکو لیا عذاب سکے دا عذاب نے دا شرم دل زیادتی او کسو پہ شرم پوئی گی نور خطو پوئی گی کنا او کسو پہ شرم پوئی گی باشو دا عزت میدان دی حضرت فرمائی مؤذن اذان چا اللہ رضا لے کڑے دے اذان ویلے دی دا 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 غڑائی بدنگ گئی مرائے بے دنگ گئی نمو سازان و مانا کولا حس غڑائے بگوری پختو کے مانا دادا اچت بگوری دا نرتوب کاری دنیا کے کڑے دے اچت بگوری بزدل نامر غادر غداری کون کے خیانتگر بر نشکت میدان کی لکا غصر سٹان پراتی نی پا بڑا پردی دا مؤذن چھ دا اللہ رضا لے بانگ ویلے اذان ویلے دے او نبی علیہ السلام فرمائی دا چھ کم اسی زنو واوری دو دا کانی بوٹی دا ٹول بولا گوئی کئی نن سبا دا سور اسی زنو اوری اذان پوشوی زمان گاڑی تا پا کلومیٹر آوازی سو سو کلومیٹر لری آوازی سپیکرو پوشوی کم دا ٹول با گوئی کی اللہ دستا نمو چت کڑے دے زمان سفارش دا دا پارا او مانا دا دا سمو آیا بانگ فضائلو نا خبر شوی کنن بیا با دی بل بانگی وجلی وج نمگو رے قاتل بشی اگر تاجودی چی اگر سڑے وجلی او قسم یاد آنا تاجودو لے چراغ لے یو غم خونن دا دی قوم سسکاتی سڑے با دکمہ کمہ قسکی ہاں
فاستجاب لهم ربهم الله د دې سوال منظور کو. الله فرمایل زب استاسو د عمل بدل تاسو لراکم. لا وزعوا عمل عامل منكم من ذكر او انثى. سڑے وی کزنا نوی چاچ نے کمل کڑے دے اللہ فرمائی ضائع کا ان کے نیم دا چا عمل ہو چکڑے پسی طریقہ ہی اگا عمل نہ ضائع کوم بدلہ ور کوم تپوشوی بدلہ ور کوم خواہ کمزوری مومنان چم سوال کئی نسوئی کمزوری مومنان اللہ اکبر آخرت ویما والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان کمزوری د سړو زنانا او بوډاګان ټپ چا عمل پر خودل نشی کافری تنگی لګیاری تکلیف ورکئی الذين يقولون ددي کمزورنا کسان چاغوی وای سوئی ربنا اے زمان ربا اخرجنا من هذه القريه الظالمي الوا رب منگو باسے ددی کلینا دامکی والا عجزان مسلمانان کمزوری کلینا و باسے چ ظالم دے ددی احل بڑاگا سے ددی کلینا چ ددی کلی خلق ظالمان دی وجعلنا من لدنک ولیا وجعلنا من لدنک نصیرا اگر زو منگل خپل طرف نہ آئے معاون امدادی دو سمدادی دو سمدادی پاک چین دوستی زندہ باد تاسو به جنډه لیدلی مونږ ټیک شو خو مونږ دا وایو اے د پاکستان حاکمانو ستاسو چین سره دوستی رانو ټیک ده تیبا دا گیلا خو کول شي چې یار ماتا دومره دوستی دا دومره لوی لوی کارونه غرونه موږ دلته درکړه روډونه پہ جوړ شلل سبب پہ ته مالدار شي زب پہ مالدار شم دا شي پیکتے او فلان کې پیکتے او باسي لګیا دي خدا لیکن د چین والا حاکمان او تزمن حاکمان لا گیلا خو پکاروا زنیم خبر شي کته زو خبر د زن والا کو دا شونډي والا گنڈلی دی سنگ چستا زخم ڈاکٹر گنڈی پختو ہوئی گئے دا سترگی والا گنڈلی دی سنگ چتا زخم پا ڈاکٹر گنڈی دا سترگی دوارا دا سے گنڈلی دی چتے پا دسترگو قرآن و نوینی داخلے والا گنڈل دا چ دے دے بنے اللہ تیو نوئی اے ہو حاکمانو دا پاکستان گیلا خور تک ہوئی نور خو منگ سے ویل نشو زمان خلق کے جب آدھا سب ہوئی نا جی زار سر ہوئی نا نو پکار چی دو تا سمو آیا دا زمان آجزان کہ خدا تیو ہوئی نو خیر دے کستا یو چینی سرا دو فوجان دو پلو زمن اغا حفاظت لگرزی ٹک شو خان خبر اندا من گاڑی راول من تیجی وہ درے گئی وہ آڑی جی دا چینا دے دا بلغو دا پوینا دے دا موٹر دے خواکے ڈینا دے وہ لڑ دے ٹک شو قانون دے صحیح دے خدا ہم زمن فرض جوڑی گی چا خدا تا یو ویون کی دی تا دیا شنڈی گنڈی تاغا جوندی زرے زرے کئی تاغا جوندو پا مٹو بنی چو سار راکا گی دا یو سوان دی پا خواہ دا تبر لاستی
د کټ بازوګان دا به وسره سوان کول پښوی دا نری سوان گزاره کیږي هغه ته چوسار ویا د اری شانی غاخونی پکې د ژوندۍ باندې داسې کیږي ته به خدای ته یو وای ته پښوی دوله پکار دی گیله دیو که منگ دانه وی اغو سره دی جنگو کی دوله پکار دی اغو تری گیله و کی جز منگ مسلمانانو تا آل تسمو آئے ستاسو دی آغی منگ حفاظت کو پوشوی منگ تا هم چه وی ودری که جو منگ ودری گو زمنگ میل کری دی اغوی حفاظت زمنگ فرض دی زمنگ میل مانه دی زمنگ علاقو کی کار کی دی اغب هم پکی فیده یا زمنگ هم پیده گی کل چې بیا یو ځل راضی بنو په تماشا به هغه وخت سره ټینکونو سره چې راضی کنه هغه بیا هغه په تماشا جدای اول تماشا به یې منګه وکړو بټ امیانو ته بیا پسته راسي تاسو مه یېرېږی اول پې منګه یو اول به منګه پیټی کې نو تسه ته کینې دلته ته ځه چوټي کوه پوه شو که پوه نه شو الله اکبر دارنګه دا دعاګانې قرآن کې ډېر ځای نورې هم دي پوه شوې نورې هم دي نورې پاتې شي د وجه د ټیم نه څه ویلی وم الله اکبر قال ربنا او آدم علیہ السلام او بیبی ربا زمنگ ظلم کرے دے ظلم نہ انفسنا منگ پزان زیادے کرے دے و علم تغفر لنا کہ تمنگ تبخنوں نے کی رحموں نے کی نشب منگ دتاوانیانو قالو فرمائل اللہ تعالیٰ اے بے تو بازکم لے بازن ادون کوئی شای زید دے باغنا جنتنا بازی دے بازو با دشمنان یئی اسم بازو بازو تا شنگرائی والی دی کنا کلاشن کو بوم ورسرائی پوشوی اتماچے خو باس مکوانا خو پرتائی دا چا پسی دا مودی پسی قسم پخدیقی پسی والی دروغ ہوئے مودی پسی نا دا دا لالا نا دے دے والی پارام خوری دا سینا دے وی یو خوگو یو کہے کنا دا گا سیرے سر خدا تو گورو رشتے کل کل ہوئے یو جمعہ بلا جمعہ خو رشتے ہوئے میند کی با پخ پلا دا اسلام را گیر شی پوشوی دا گا شینے بازی بد بازو دشمن آنی آئی آغا وشوا بازی ملک دا بازی دشمن بازی قوم دا بازی دشمن بازی کل دا بازی دشمن یو کور دا بل کور دشمن یو رور دا بل رور دشمن دا دسی دا قشی اللہ خاندانونا دیو بل دشمن ولکم فی الارض مستقر ومتاع الہین تاسل پدی دنیا کے لغونی ادری دلی مستقر میعاد معلوم نہ دے ناسا پی نکل آنا سی نسے رسخت شو اللہ اکبر قال او فرمائل اللہ تعالی فیہا تحیون دے جزمگا کے جون بت تیرا وائی وفیہا تموتون دیزم کی مرائے بتا سو تموتون مرائے با ومن ہا تخرجون او دا دین با یو رزی بار تراویست لے شای یو خا خبر دا علماء لی کلی دی چه مڑی خخولو وقت کی بیلچا غرزا یا موٹی سرا یو موٹی او غرزو یا یو بیلچا او غرزو یو بیلچاو غرزاو ویا منہا خلقناکوم بلاو غرزاو وفیہا نعیدکوم دا دین پیداوی دیتا واپشوائی ومنہا نخرجکوم تارتن اخرا ایو رزی ودا دینا اوزائی یو رزی بدا دینا اوزائی پوشوی نو قرآن کریم کی دا دیر زیادہ دعاگانی نقل دی راغلی دی